مهرباني جدا. السلام علیکم جنرال مبین صاحب، شاهین صاحب او ټول منوالو ته زما د طرفه سلام. زه مشواني خبرې کوم. زه حقیقت کې د پاکستان نه یم، خو زه جنرال مبین صاحب اورم او پالو کوم د ډېر ټیم نه. زه دې ټیم کې خیر په بهر ملک کې اوسېږم. قدر منش. اکچولی ما پوینټ داو زما مین نقطه داوه چې زه یو پاکستانی ما، خو زه افغانستان حکومت سپورټ کوم. زه یو مسلمان ما، زه همیش د پاره د ملت قایل یم، د مملکت قایل نه یم. فار اگزامپل، مخکې زموږ سره خلافت عثمانیه وا، نو دا د مسلمانانو د وحدت یو ذریعه وا. دغه شانې که موږ مسلمانان را جمع شو او موږ ځان ته یو وحدت، یو سیستم جوړ کړو چې په هغې کې زموږ خلافت وي، په هغې کې زموږ آواز نړۍ ته رسېدلی شي، موږ داسې نظام پکار دی که ان کیس موږ افغانان د پاکستان سره جګړې کې، افغانستان د پاکستان خلاف لګیا وي، موږ به هیڅ هم نشو. زموږ د پاره، موږ د پاره یو داسې نظام پکار دی چې موږ یو بل سره ورونه یو. بېشکه چې پاکستان کې به داسې څه عناصر وي چې د هغه د افغانستان د اسلامي حکومت خلاف وي، مې بي چې هغه د افغانستان د امریکې حمایتین وي، خو د دې مطلب دا نه دی چې ټول پاکستان خلاف دی د افغانستان د اسلامي امارات. نو موږ د هغې ته ویلکم کوو. دا زما غالبا چې اولنی ځل دی چې زه د افغانستان سمرا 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 وخت کېږي چې پاکستان ته نه راغلی. زه 2018 کې راغلی وم، 2013 کې تقریبا سالور کال دی. وشو ګوره، دسې دا دغه اوس خو فی الحال په افغانستان کې امارت اسلامي ده، د اسلامي نظام ده، د خلافت دعوه امارت نه کړې ده او نه کوي. تیر کوم چې د امارت اسلامي په نامه باندې دلته تحریک طالبانو، بیا امارت اسلامي شو، نظام شو، امریکان راغله، جګړه یې وکړله. دغه کوم اسلامي ملک چې ته یادوې، دوی امریکانو ته اډې ورکړلې، 40 کاله افغانان ووژل. صرف په 3 کلونو کې 6.5 زره پلایټ تنه د پېښور له ایرپورټ نه شوي. دا چې موږ د چا په کارو کې کار کې ګوتې نه وهو، د چا په هیواد کې د چاپ پالیسۍ کې ګوتې نه وهو. وسالته وګوره، هلک هلک سره، جلۍ جلۍ سره، موږ څه کوو؟ چې هر څه کوي، خدای دې وکړي چې هغوی خپلو کې سره. اوس امریکا کې هم شته او روس کې هم شته، موږ چا کار کې کار نه لرو. همداسې نورو هیوادونو نه هم همدغه هیله ده، همدغه مو امید ده چې زموږ په هیواد کې چارې ونه غواړي. دلته که موږ امارت کوو، که خلافات کوو، هغه د موږ خپل کار ده. اوس که تاسو خلافات غواړئ، ته د پاکستان پاکستان کې غواړ، هلته د نظام په وړاندې هلته وغواړ، هلته اوس جمهوریت ده کنه. اوس که تاسو ته ووایي مثال قانون پاس چې 3 وخته مونځ کوي، دا 2 وخته پکې هېڅ هغه نه لري، تاسو به یې منئ ځکه مجبوریم ده. هلته قانون چې پاس شي 3 وخته مونځ، نو ته به یې منې ځکه هلته دیموکراسي ده، د لارډ میکالی قانون ده. نو زموږ هېواد کې دا شیونه نشته. کوشش وکړئ خپل هېواد دپاره کار وکړئ. ستونزې ستاسو له خوا نه دي، زموږ له خوا نه دي. موږ دلته 50 کلو جګړې وروسته یو اسلامي هیواد لرو. دلته د دې کلک ملاتړ کوو، د دې ساتنه کوو که په هره قربانۍ باندې. او دغه نظام دا موږ په جلوسونو، په تظاهراتو، په دې شیونو نه ده کړی. دلته مو ککرې خاورې شوي، وینې مو توی کړې، قرباني مو ورکړې ده، مهاجر شوي یو، له هېواده شړل شوي یو، کورونه مو وران شوي. دا ډېره غټه قرباني غواړي. نو دغه سه قربانی دی پاره تاسو په خپل هیواد کې باید نظام سره خبرې وکړي. ملا صاحبان لري، مدرسې لري، فتواګانې ورکړي. زمونږ د هیواد په چارو کې که څوک مداخله ونه کړي، البته من حیث یو مسلمان ته خپل نظر ورکولای شي، خو په دغه ایک چلی باندې پوه نه شولم که کنځلې دې کړي. وروره بخښنه غواړم، ایک چلی څه شته وای شاهین صاحب؟ جنرال مبین صاحب، خبرو سره مکمل اتفاق کوم. اکچولی مطلب حقیقت په تور باندې زه ستاسو خبرو سره اتفاق کوم. زمونږ د ریاست د طرفه به داسې څه شوي وي چې هغې به تاسو ته در کړی وي، خو موږ د افغان ورونو په هر غم او کې شریک یو. د هغې سره موږ ملاتړ کوو بحیثیت د یو پاکستانی سیټیزن او د یو پاکستانی شهري په تور باندې. بل خبره داسې شوله چې د پاکستان کې جمهوریت دی، نو فار اگزامپل دلته 3 ورځې مونځ کوي، نو موږ به 3 ورځې کوو. نه الحمدلله موږ مسلمانان یو، موږ داسې جمهوریت زمونږ نه موږ ته قبول دی او نه قبلوو.
نو خو هغه دا هغه وک کنه الک الک سره نکاح تاسو نه وکړه نه په کلام مربه. مبین صاحب، مبین صاحب دا غالبا چې دا خبره تا ته بالکل غلطه در رسیدلې ده. دا چې کوم د ترانسجنډر کوم دیو په دې باندې بحث نکړه انگلستان پاکستان کے دو ورځې ماتم اعلانوي د چی شي لپاره په کوم خوشاله یغه څوک د چې تاسو مسلمانان ماتم کوي یعنی دا ماتم شاین صاحب شاین صاحب خبرې سره زه بالکل په دې خبره باندې زه تاسو تایید کوم زمونږ د حکومت چې کوم نمائندگان دي د افسوس سره به دا زه ویم چې دې کې اکثر د یورپ غلامان دي صحیح شو ګوره مونږه ګرانه پاغه خبره نه کوو موضوع دې مونږه د افغانستان دی ارغال نه غواړو چې پاغه خبرې وکړو خبرې ډېرې دي ما مخکې درته خلاص کړ چې تاسو خپل هیواد د هر قانون څخه تاسو جوړوي پاغه کې مونږ کار نه لرو زمونږ خپل هیواد تاسو دغه قانون په سر باندې خبره نه قانون څه کو مونږه قانون څه کو خدای دی چې هر رقم قانون مینه ماته دلته زکام راو سره کرونا هو بنه ګرانه لکه څه وضعیت ډیر خراب پک شاین صاحب مبین صاحب نو تاسو ګوره ګوره ګرانه پیدا کی گور پاکستانی دی مسلمانان دی یو اسلامی هیواد افغانستان دا نو د سدا چې مونږ کار نه لرو تاسو کې البته نظر ورکول په دې ډیسکشن هم نه در سره کو چې څنګه دا قانون شته نشته هغه سره د مونږ کار نشته نه تاسو دا اوسنه نه دا بل ورځ یو تاسو ویډیو داسې جاری شو او باقي کې دا خبره تاسو کوله چې پاکستان کې داسې شوې دي داسې شوې دي نو زه دا نه وایم چې دا قانون څوک سپورټ کوي خو لکه دا قانون داسې نه دی چې الګ دال سوال او کوم دلته ګوره کوم دلته بیا ثبوت در تراوړو بیا به څنګه ثبوت دې چې راوړي چې سشه راوړي شه راوړا ان شاء الله قانون کې دا نشته چې الګ دال سره هغه کې صرف د خواجه سراج او تویلې کېږي د هغې د تحفظ د پاره شوې دا خو په هغه کې صرف او صرف یو نقطه ده چې هغه لیبرل کړي دا چې میډیکل چیک اپ باندې کیږي میډیکل دا چیک اپ نه بغیر یو کس ویلې شي چې زه خواجه سرا یار از په هغه باندې ما درته بار بار زه خبره درته کوم ما زه چې کوم خبره کوم ثبوت سره کوم زه په دې نه زه درته په افغانستان کې د تورې ورځې پر رابطه زمونږ موضوع ده ته موضوع بلې خوا ته وړې که بلې خوا ته وړې موبین سر دا خبره تاسو وکړه د قانون په باره کې څه کوي خو تاره ته ویل چې دلته هغه غواړم خلافات ته ما په هیواد کې خلافات څه شته غواړې او تا هیواد زما نه دی غوښته ما د مسلمانانو د وحدت خبره وکړه چې مونږ مسلمانان خو وحدت د مونږ خو چا سره جګړه نه ده کړې خپل طالبان چې راغلي دي چا سره کوم اسلامي هوا سره جان کړ ټول سره که تعلقات غواړي خ ډیسکشن غواړي اوس کته اوس ما سره رانیش دی کې مجبور شه بیا زه تا ول په روپی قرضا دا غبم بیا زنی می در کوم یار ته سندی والی مونږ نشو کوي قرضې مرزي او تخلاص هر دا قرضه خو چې تاسو کوم یادوي کنه لکه دا سي قرضه په هر ملک باندې شته دی لاول دا نه ته سي ودرګه خلک د یو تورخم بارډر ته باندې شنو به خوراک د تسنه ملاويږي هغه هم تم پاتې چاته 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 ته له ونه مازغه دي خراب دي دا وسه بند کا خوراک دوم رډي الحمدلله خو چې کله بند کې خود خبره ته خوښه خبره ته د تعلقات د افغانستان د طالبانو سره ستاسو سره تعلق شته نه خو چې کله خبره راشي نو افغانستان طالبان به حکومتي سطح باندې وي چې مهرباني وکړه ماته تورخم بارډر او چمن بارډر کولا وکړه خو لکه دوله بارډر باندې ودرې لک صبر وکړه لک صبر وکړه چې موه ها چې موه لا ودا ولا مې په ځان دی چغه ګما په تورخم بارډر باندې ګور زه دی پوی کما وړه ماته مفت نه راکې غوړی ماته مفت نه راکې هر شی چې راځي مان دلته ډالر اخلې لیوانه تورخم بارډر ستا په زیان باندې ده بارډر څه حق لري چې ته باندې کې نړیوال قوانین پیژنې کې نه پیژنې دا اوس مونږ دلته څه خرو دا ته ماته راکې مفت راکې خپل تر ستوني پورې په قرضو کې غاګي ما درته ویل چې دې موضوع ته مزه چې بیا دې ترمن در باندې باسه ما خپل یو ډوډۍ خوړلې نشه دلته راځي ماته خبرې کوي تورخم بارډر ولې به باندې نړیوال قوانین پیژنې کې نه پیژنې دا څه چې ته ماته رالېږې د دې پیسې اخلي که مفت دي الله پر ځای راکې درته وایم چې اخوا دوخه مزه
دلته د افغانستان پر رابطه باندې ما لایف شروع کړی ده، ته راځې پکې خلافات راته غواړې؟ منافقت تر خپل حد لري. ایک چیلی و میک چیلی پا دیش اینو دیزه نه پیگم. بیا قل سره سی سنگ تا تا خپل هیواد گرانده، هم دسی ماتم گرانده. زمین خپل دی هیواد دی گتوی دی منافی دی پار سر ملانش پروای نکو اما. ایک چیلی و ایک چیلی خدای دی خیر قو تباکا. خیر ده ولی که جلما سب ساده خلی نه شاین سب شلواری مرتیل چه موضوع نه آخوا تمزه. ایک چیلی و ایک چیلی دی را تا شروع کردی دی تور خام بنده پلان کای زای بنده تو باید دا بادر دی تا اپلار ده د دې یار چې دغه فساد کی دغه فساد د پارس دی واج تجارت نور را دي ما په جیب کې پیسې دي زما کوړه اخلم کغوري اخلم کار شې اخلم پیسې در کوم که تاجکستان اخلم که له روس اخلم کار چې له دغه احتیاج مونږ ذاتی ځان خلاص کړی دا اوس د دې په بدل کې چې ځان پیسې تا ته در کوم تجارت کوم ته په ما باندې احسان کې لونه احسان خو را باندې مکه ایک چلی اے افغانان او گوری چی دا خلق سمر خپل هیواد تا وفادار دی او منگ راش خپل هیواد ورانوو ایک چلی ایک چلی چیشتا وایدی ایک چلی بچه ایک چلی دیر سخیل اردی وایده بیخی ایک چلی دا بیخی نساب که نرو دی خدا چشی وایده وګورې افغانانو در تمره مشغول از وړکای موبیل سیبا موبیل سیبا لکه تازه ما مایک بند کو او د یو په اړه پاتې نه کېږي اندر باندې ما ای دوم بیا اندر باندې باندې غاز ما لایف ده دا خو څه دې یک چلی موضوع دې موږ دې شاین صاحب دې مسلمانانو وحدت غواړي د دې دې منافقانه خبره تو ګور خلافات غواړي چې کله زه د افغانستان د ګټو په خاطر خبره کوم دای وای تورخم تورخم چې ته بند کې زبل لوګې نه مرشم ولې دا په ودرګه ما یک مخلصه دا شیونه چې ته ما ته رالیږې دا د الله د رضا په خاطر رالیږې خو بله ورځ هم دلته پکې غوړي ګیر شول چې د سرطان د مرض دپاره پکې هغه استعمال شوې اکسپایر غوړي په تورخم کې ګیر شول نو چې تورخم کې ګیر چغې به نه وهې چغې به نه وهې سترګې به نه باسې ګوره دغه ده په ګوړو کې زهر دته وای څومره راغی څومره په آرامه غوښتل چې ما خبرې کړې دي نرغوندې مې کړې دي زه یو افغان یم بیا خبره کوم ځي ته بیا لګیا ایک چیلی و ایک چیلی مونږ ته مه کوه وروره دلته د وم د ساور د هغه په زیانونو باندې د هغه په خیانت باندې د هغه په جرمونو باندې د نړیوالو په اتحاد باندې چې دلته راغی افغانستان کې افغانان ووژل ایک چیلی هغه وخت د تا وحدت چیرته ولې ته ما سره ونه درېدلې ایک چیلی ایک چیلی داسې خبرې بیا ونه کړه ایک چیلی خو چی شته وایي په غم دې واړه ول اوس باغ چاته زه ایک چیلی و ایک چیلی وایم نه پوښتنه وکړه چې ایک چیلی چی شته وایي نه بیا درته وایم چې دلته زما موضوع دا نه ده بار بار دې زه موضوع درته هغه کوم ته وایي نه تا داسې کړي و تا داسې نشته قانون سر دې وخورې لیونه ما در ته لکه قانون جوړ شو پاس شو هلته امضا ته وشو چې درې وخته مونځ کوه والا که بیا څلورم وختو کې هلته په تاڼه کې پروت دی پرچه به در باندې کټ سي څلور کاله کېږي اته کاله کېږي دلته زمونږ نه چا سره دښمني شته نه مو هېواد دا غواړي نه چا سره جګړه کوو نه دښمني لرو نه دلته خلافات پېژنو دلته مونږ اسلامي امارت ده بس دغه مو هېواد ده دا مو ملک ده خلاص خپل د ملک د ګټو لپاره کار کو ایک چلی یا ورته نصیحت با ورته نصیحت تور خام را باندې باندې خدای دې غرق او تباه کا ښه خبره دې زده کړې ده د دې موبایل سیم هم دا عادت وي چې کوم چې کېدی ته وار خپل موقع ورته پیدا کړي په دې خپل د غم خبرې شریکې ځکه دې خو دې تکلیف ور باندې رسېږي په دوه خبره باندې دا دومره شر کار چې موږ سره تعامل نه کړی کنه کدا دا کار نه دا ډی نه پردي حرمت پردي غلامان دا ډی نه ورکول نه افغانستان باندې ته امریکا باندې کوم ځای راکلا نه بیا هغه مونږ تیر په هیر باندې کدل تر اغلی و دی امریکانو وحشت وم د سا مزاغه څنګه میږي اکتوبر دغه په دې غم باندې د افغانانو په درد باندې خبرې کو تر ازیک چلی و چلی را تکې تدل ته خلافات را تغوار سره رقم خلافات
ته به ما سره څنګه یو کېږې، ته به دغه خبرې ما ته کوې چې تورخم بندوم او بارډر بندوم. چې بارډر بندې ولې څه خبره ده؟ دو طرفه تعلقات تجارت په دې باندې پوهېږې که نه پوهېږې؟ کنه ای تاسو څنګه خواکو تورخم خار وخت بندې د میوو په وخت کې بندې د سبزي په وخت کې بندې، خو ته چې خوسا کیلې او مالټې رالېږې هغه وخت کې بیا نه بندېږي. افغانان دې دغه خبره باندې غولولی دي مبین صاحب، چې کوم دې دغه جای دی بس افغانان دې به د خوږو خبرو باندې راځي، دوی به خپلو خبرو کښې دې خپل منافقت کوي. دلته له موږ سره په خارج بلاسې یعنې مبین صاحب رښتیا باندې ولاکه دوی په یوه خبره کښې سیدا نه دي هېڅکله. دوی د افغانستان په ملي مفاداتو په ملي فایدو باندې هېڅکله دې فیصله دغو پخوا نه کوي، همېشه خپل منافقت ته او خپل دغو دغو کارو ته خپل لار برابرې چې کومه طریقه باندې دوی خلکو باندې بېلابېله بېلېږي.